د پاکستان لومړی وزیر عمران خان وایي د کشمیرانو پر وینه له هند سره سوداګري نشي کېدلی او که اوس اسلام آباد له نوي ډیلي سره اړیکې عادي کوي مطلب دا دی چې د کشمیر له خلکو سره لوی خیانت کوي. ویل کېږي څه مهال مخکې د عمران خان په مشرۍ کابینې له هند سره د سوداګرۍ عادي کولو اړوند د پاکستان د سوداګرۍ وزارت کاغذونه رد کړل. دا کاغذونه د دواړو هیوادونو د لویو پوځي او ولسي چارواکو تر اړیکو وروسته کابینې ته استول شوي و. عمران خان د کشمیر مسله د فلسطین په څیر وبلله او زیاته کړه هلته د فلسطینیانو ځمکې نیول شوي او دلته اوس د کشمیریانو ځمکې نیول پیل شوي دي. هغه وویل واکمنېدو سره یې ټوله هڅه کړې چې له هند سره اړیکې ښې کړي، خو یوه ستونزه د کشمیر ده چې خبرو سره اواریدلی شي. د برتانیا صدراعظم وایي د غواړي چې د وی لویو صنعتي په راروانه سرمشریزه کې د کویټ 19 جی او هیوادونو یا واکسین د پاسپورټونو په اړه یوه موافقه وشي. برتانیا په نړۍ کې یو له هغه هیوادونو دی چې کرونا وبا سخت ځپلی دی، خو د واکسین پرمختللي کمپاین یې د کرونا وایروس پېښې کمې کړې دي او د کاروبارونو د بیرته پرانیستل کېدو لپاره یې زمینه برابره کړې دا. په پام کې ده د وو لوی صنعتي هیوادونو مشرانو د جون له 11 تر 14 په انګلستان کې سره راغونډ شي. د دغو هیوادونو په ډله کې د برتانیا تر څنګ د امریکا متحد ایالات، کاناډا، جاپان، فرانسه، جرمني او ایټالیا شامل دي. د هند کې چارواکي وایي 25 کسان د زهرجنو شرابو له څښلو وروسته مړه شوي دي. د دغه ایالات د پولیسو ویان عجب سنګ وویل چې یو شمیر نور خلک له دې کبله په روغتون کې بستر دي. پولیسو لس تنه د دغې قضیې په تړاو نیولی دي. سیمه ییزو رسنیو راپور ورکړی چې دغو خلکو دا شراب له یوې هټۍ څخه اخیستي وو چې دوه وروڼه یې مالکان دي. په هند کې د کرونا وایروس له خپرېدو وروسته حکومت د شرابو د پلور هټۍ بندې کړې. تر دې دمه معلومات نشته چې دا شراب په کوم ځای کې تولید شوي وو. د یو اټکل په اساس هر کال په هند کې 5 میلیارد لیټر شراب پلورل کیږي چې شاوخوا 40% په غیر قانوني توګه تولید او پلورل کیږي. هند د جاپان په ایالات کې تیر کال د 98 کسان له هغه وروسته مړه شول چې بې کیفیته شراب یې څښل.